د مړي د طرف نه وی قرباني کول څنګه دي؟ بنیادي دا مسله یاده کړئ چې اصل دا دی چې دا قرباني په ژوندو باندې ده. اصل بنیاد دا دی چې قرباني دا په ژوندو باندې ده، لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل طرف نه قرباني کوله، صحابه کرامو به کولې، د خپل بال بچ چې کوم به د هغوی سره د هغوی طرف نه به قربانیانې کول. هر چې د مړو د طرف نه خاص قربانیانې کول دي داسې اصل نشتی. او که څوک دا وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څاروي حلال کو، دی وایي چې دا زما د طرف نه او زما په امت کې چې څوک چا قرباني نه ده کړې د هغوی د طرف نه او د مړو ژوندو دپاره، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ده. هر کار چې پیغمبر کړی لازم نه چې دا به ټول امت دپاره، بعض کارونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره خاص دي. یو دا خبره یاده کړئ. دویمه، د مړو د طرف نه قرباني کول دا په درې قسمه، دا بنیادي مسله ته ذکر کوم، ټوله مسله به ته حل شي. یوه، د مړي د طرف نه قرباني کول داسې چې دی د دې ژوندي سره په ثواب کې شریک شي، نو دا جایز دی. ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله قرباني وکړه دا زما د طرف نه او زما د اهل بیتو د طرف نه، او اهل بیت کې د هغه مړي هم راځي، کوم چې مسلمانان خپلوانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مړه شوي دي، دا پکې دننه راځي. خو دا تبعا راځي، یعنی مستقل نه دي. اصل قرباني چا کړې ده؟ د مړي ژوندي کړې ده، مړی ورسره په څه کې شریک شو؟ ثواب کې. بس صحیح ده، جایز ده. یو سړی د قرباني کې پلار یې مړ دی، مور یې مړه ده، ښځه یې مړه ده، بچی یې مړ دی، اراده دا ده چې دا قرباني زما د طرف نه او زما د دې خپلوانو د طرف نه کور والی چې په دې کې زما هغه مړ پلار هم دي، په دې ټولو به الله اجر ورکړي. یو دا طریقه ده. دویمه طریقه دا ده، دویمه طریقه چې مړي وصیت کړی چې زما د پاره به قرباني کوئ، نو په دې باندې عمل واجب دی د مړي د مال په درېیمه حصه کې چې هغه وصیت کړی. دا نه چې د وارثانو د مال نه به کېږي، مال خو وارثانو ته پاتې شو. کومه برخه چې هغه وصیت کړې ده په هغې کې لازم دي په دې وارثانو چې د هغه د طرف نه قرباني وکړي، الا چې کله هغوی عاجزه شي، نشي کولی، سنۍ بیا نشته پرې. او دا قرآن کې الله دا خبره ذکر کړې ده چې وصیت باندې به عمل کې، وصیت نشي بدلولی. فمن بدله بعد ما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلون. چا چې په وصیت کې تبدیلي راوسته او دا وصیت د شریعت مطابق دا بګي شرط دغه چې شریعت خلاف بیا بګي تبدیلي راوستی شي. یو سړي وصیت وکړو، ما تعالی نه دی جایز چې موږ په هغې کې تبدیلي راوړو، په دې به عمل کې. نو دا دویم قسم قرباني شو د مړي د طرف. دریم قسم قرباني د مړي د طرف نه، مستقل قرباني د مړي د طرف نه، اگر که بعضو فقهاو دې ته جایز ویلي دی چې سړی مړي طرف نه قرباني وکړي، وشوه، امید دی چې انشاءالله الله به اجر ورکړي. صرف په موږ دې ته ډډه نه لګو، دې ته به نه کینو چې کېږي که نه کېږي. زموږ اصل مقصد دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه کار کړی، صحابه کرامو څه کار کړی دی. دا بعض راشي تا نه به تپوس کوي د رفع الیدینو نه بغیر لمونځ نه کېږي، نه کېږي دې نه به چې بس کېږي، بس موږ یې نه کوو. نه بیا خو ستا د پیغمبر د طریقې سره دې نه کار شتي، نه دې د قرآن او حدیث سره کار شتي، به خپلې طریقې باندې لګیا و، کېږي موږ یې نه کوو. امین ولې په زور ویل لازم دي؟ نه لازم نه دي، خو سنت دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، او چې بس سنت دي بیا موږ نه کوو، بیا پرېږدو. قرباني د مړي طرف نه کېږي او چې کېږي بس موږ یې کوو. لکه ته خو ویل راشي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې تپوس کوو که نه. راځو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند له د هغه خپلوان نه دي مړه، ټول نه نږدې څوک کور کې؟ خدیجه رضی الله عنها، حمزه رضی الله عنه، لوڼې مړې شوي د هغه په ژوند کې، د یو دپاره هم هغه مستقل قرباني نه ده کړې. بیا صحابه کرامو له راشه، صحابه کرام هم دا کار نه دی کړی.
چې چا دا ویلي چې دا زما دغه مړ پلار د طرف نه او دا زما دغه مړې ښځې د طرف نه مستقل قرباني هغوی نه ده کړې، نو موږ به داسې ووایو دا د مړي د طرف نه مستقل قرباني د سنت طریقه نه ده. څه مطلب د سنت طریقه نه ده؟ یعنی د پیغمبر او د سلفو دا طریقه نه وه. اوس که څوک یې وکړي نو په دغه باب کې قبلېدی شي چې یعنې د مړي د طرف نه صدقه ده، مړي د طرف نه یې څوک صدقه وکړي خو قبلېږي انشاءالله، خو دا طریقه د هغوی نه وه. بلې زه به تاسو دا خبره وکړم، لکه دا بس ډېر سخت رسناکي دا پلار ورته خوږ شي چې کله مړ شي، عزیز یې وله قرباني کومه لازم کوم او زه قرباني ته ځان سره به د قربانۍ کې شریک که. دغه د قرباني د پیسې راواله په یو جومات کې وله، لار پې جوړه که مسلمانانو له، کوې پې وباسه، څوک علم یې زده کول غواړي په هغه باندې علم یې زده که، د خیر بل کار به وکړو هغه تا سره په قربانۍ کې شریک شو. لازم ولې تا دا نقطه رانیولې چې زه به دا قرباني کوم. موږ د چا په نیتونو باندې حمله نه کوو، خو په دې کې بعض هغه هم دي ځکه چې را څاروی به مخامخ حلالولی کېږي او وینه به تویږي او ګرمه ګرمي به وي، دا یو ګډ د پلار د طرف نه ولاړ دی او دا بل د مور دی او دغه د بابا دی او دا د ابۍ دی، کلي کې بیا باس هم کېږي که نه چې څومره ښه سړی دی د ټولو طرف نه قربانیانې وکړي. نو دې کې دا هم شیطان سړي ته وراچي، لکه د دې بعضو چې دا عادت ته لکه په درېو باندې لازم میخ حلالو او غوا به حلالو، ښه نو ته دغه میخه چې حلالې دا پیسې راوله غریب لی ورکه، یتیمانو لی ورکه، یا صدقه جاریه وکړه. صدقه جاریه چې ثواب یې ستا په دې خپل پسې روان وي همیشه، هغه پې وکړه، همیشه به دا ثواب روان وي. هلته که دی دا پیسې راوالي او صدقه جاریه وکړي، خو کلي کې بیا دا باس هم نه کېږي چې میخ حلاله شوې وه. زموږ په پښتنو کې دا یو لوی مرض دی او دا حقیقت دی که څوک یې را سره مني او که نه یې مني، چې دوی دا خبره ډېره کوي خلک به داسې وایي او خلک به څه وایي که نه. زما دا خبره غلطه. اوس که ته د میخې د پیسې راوایي 1 لاک روپۍ ته راواغستې، کوې دې په یو ځای کې وویستو چې څو پورې دي کوې نه دا خلک وبس کي ستا مور پلار به ثواب روان دی. څومره عظیمه صدقه ده. یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې یا رسول الله مور مې مړه ده، څه پسې وکړم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اوبو طرف ته توجه ورکړه، دا غوره صدقه ده. خو اوس دغې ته کوې به تا په دې کوم ځای کې ویستی او څنګه به دې ویستی هغه موږ ته څه پته. اوس که دا سړی الله والی ووایي چې یاره الله څه وایي دغې ته ګوري، او که دې ته ګوري چې کلیوال څه وایي نو بیا خو چې د میخه نه یې راسملولي بیا خو کار نه کېږي، بیا به راسملې نو بیا عجیبه دا ده، عجیبه دا ده. ما خو لیدلي دي ملک کې د بعضو خلکو د دا غم کې چې دا صدقې وکړي یا د څاروي حلال کړي، د هغې حالات موږ لیدلي دي. اوس دا چې وایي خیرات دی، څه شی دی؟ خیرات لیسټ یې جوړ کړی دی، پلانې صاحب به راولي، هغه هی مالداره لکپتي کروړپتي سړی دی، پلانې صاحب به راولي، پلانې صاحب به راولي، هغه ته به ټلیفون وکړي، اتره زوی ته به ووایي، ماما زوی ته به ووایي، کراچۍ کې چې دی هغه به راولي، اسلام آباد کې چې دی هغه به راولي، پلانې. دا ته خیرات کوې که ته ځان ښیې خلکو ته؟ دې ته څوک خیرات وایي؟ خیرات خو یعنې یو کار ته وکړو او بیا دې هغه په غریبانانو باندې وخوروله، دې ته خیرات نه وایي. غریب پکې ښکاري چې ته په نظر غریب څوک راولي؟ غریب دوو خبرو د لاسه نه راځي اکثر. یو وایي د ده سره زما سویمه ده، معلومه شوه چې د ده خیرات د داسې خیرات نه دی چې د الله دپاره په غریبانانو خوري. دویمه غریب که چېرته څوک مړ شوي یو خو به د هغه اوس نه رسېدو د میخې حلالولو، که چېرته یې وړوکي اونته کې څاروی حلاله کړي دی به یې نه بولی، دی بولی نه دی بولی، نو چې نه دی بولی را به یې ولي بیا یې نه راولي. نو داسې ناشنا خیراتونه دي. نو اوس زه څه وایم تاسو پرې سوچ وکړئ. نو خیرات دې ته وایي چې ته پکې غم خادیانې کوه، مالدارو دې ټول را جمع کړي دي، کېنولي دي پلانې صاحب او علانې صاحب تر دې چې ایم پی اے او ایم این اے او هغه دا کوم خیرات دی ستا چې ته به دې مالداران وخورې؟
دا خو ته ځان ښیې پروګرام دې کړی دی خلکو ته وایې چې بهی موږ هم د پلار د طرف نه څاروی حلال کړی بل په دې تمه مې که سبا له په دوی کې د چا مړی وشو که نه څاروی حلال کړو تا به بوځي په دې تمه هم پروت دی دا حقایق دي نو اوس که ته دې ته وایي پیسې راوایه الله په لار کې چې د بل څه کې ورکړه زړه ورته نه مطمئن کېږي موږ دا وایو چې قرباني ما دا نه دي ویلي چې یعنې نه کېږي صحیح دی او صدقه ده کېږي خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه نه وه صحابه کرامو طریقه نه ده نو بیا داسې کار وکړه چې دا مړی د ځان سره په ثواب کې شریک کړه ثواب به ورته میلاو شي ستا مقصد څه دی که دې مقصد دی چې مړي ته ثواب میلاو شي او قبر ورته رڼا شي هغه دلته کېږي دغه پیسې که رښتیا لګې د دې دپاره چې د مړي ته ثواب میلاو شي ثواب دلته هم میلاو شو اوس دا پیسې راواله به بل ځای کې ولګوه ثواب هلته هم میلاو شو نو دوو ځایونو کې ثواب راجمع شو خیال همدې دې خبرې ته دا تفصیل دی د دې مسلې او که په دې نظام پوه کړو په دې مسله پوه شو بیا دا چې عوام دا خبره کې اکثر وي اوله قرباني به لازم د مړي د طرف نه کوي چې سړی مړ شو وروسته که بیا د هغه د طرف نه قرباني کوي او که نه کوي خو اوله به وله لازم کوي په دې باندې نه په قرآن کې دلیل شته او نه په حدیث کې دلیل شته چې د مړي د طرف نه اولنۍ قرباني لازم ده